د ملګری مللونو د سرمنشي مرستیا له امینا محمد چې څورځه وړند افغانستان تراغلې وا او دلته د اسلامي امارت د چارواکو سره هم لید کاته تر سره کړیو هغه هم د افغانستان او سنۍ وضعیت مثبت ارزوالې او پرتلونکو کې دا هم ویریو چې موخ پدې لټکیو چې د افغانستان د وضعیت لپاره یو حلاره پیدا کړو او همدا د دې سازمان مهم لومړیتوب به هم دی پورتوخ کې بیا د افغانستان لپاره د امریکا ځنګړی استادې پاکستان جرمنی آس او سويس تدزي د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وویل چې د افغانستان لپاره د امریکا ځنګړی استادې چوما سويس د افغانستان په هکله د شریکانو سره د سلام مشورولو لپاره پاکستان جرمنی او سوئټزلند ته سفر لري د وزارت په اعلامی کې ویل شو چې وېست به په دې سفر کې چې ټاکل شوې تر راتلونکو څلور ورځو به دوام ولري د امریکا د شریکانو تر څنګ د افغانانو به شریک مرستندوی سازمانونو د اس تاسو سره په افغانستان کې د ګډو ګټو په حق لوغه گی, گی. او پښتون اداده چې د افغانستان په اړه باندې چې دغه نس ستر سره کېږي دغه څومره مهمه دي څومره ګټوري دي او دا چې اوس امریکا د څه په لټه کې د غواړي چې څه ثابت کړي کچيري امریکه پرختیا هم غواړي چې افغانستان سره تعامل تو راسيږي او یو مثبت نتیجه تو راسيږي نو دلته په افغانستان کې اوس د زمينه برابر راشي دلته د اسلامي امارت ل چرواکو سره وويني هغه ستونزې چې لري هغه اندېښنې چې لري باید له دوی سره دلته شریک کړي د ته هم ارتیا نشه چې نور هوادونو ته سفرونه وکړي او د افغانستان وضعیت په اړه باندي پرې وغهږي پر ننني خبرونه کې غواړي چې پر, پر همدې موضوعات و بحث او خبري ولر وسالمونو خې چارې ز بریالای ساحل متاتسب بدلون خبرونه ګوري په نننې خبرونه کې د بحث لپاره بلنه ورکړي درنو ملمنو ته د سیاسي چارو کارپو پروفیسور ډاکټر فیاض صافای همدار سترڅانګي سیاسي شونونکو نقیب الله عمرخیل او د اسکایپ للار را سره د افغانستان د ستراتیژیکو څېړنو د نړیوال مرکز مشر ډاکټر حافظ مختار مل مړ دی په سر کې تاسو ټول ت ډیر زیات خره غلاس تو یمه ډاکټر صاحب غوړم چې خبرونه لدې زاپیل کړو چې په خپل پر نجی وختونو کې د افغانستان په اړه باندې دغه ناسته تاسو څنګه راځوي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو په مينسکي دورا او خاګه ګډونوال د افغانستان نجيب ولستني خې له سلام نوړندکو وعليكم السلام ورسته بيدوي وچی هر هغه څوک چې عقیده باور او باور په انسانيته او شرافت لري او دې ملت ته د یو ملت په سترګو ګوري او بیا د خیر د اجنډا په لټولو کې او غونډي جوړي منګله به کوټه وایو bale ولی هر هغه څوک چې اږي په بشريت عقیده نه لري په حوریت عقیده نه لري په ملتونو عقیده نه لري په انسانيت عقیده نه لري په شرافت او اخلاق عقیده نه لري په خپلوا ته بي باوروي په قط د پرديو د پارا مشروطي اعلانات کوي یو لس پيکرونه دي او غواړي چې په قط په نور ملکونو کې منفي اجنداوي او مشروطي غټي د خپل جاسوسانو په واسطه وساتي او به هر غونډي کوي نو دا غونډي د وطن په خیر وين نه دي دا د خپل غونډي دي افغانستان او د افغانستان میړني بچي د یو ژوندې ملت د خپل ځان او د خپل خاوري په تساميم کې اندوی م کولف د خپل ملتونو ته منګ د بل چانه په دی کې هیڅ غټنه وغوړو بلکې نړيواله جبا غوړو نړيواله غټي شریکی غټي وغوړو تعاملات وغوړو تجارت وغوړو پلونو وغوړو مشترکه او نیکه او د حسن اخلاق نه ډکه چې متقابل احترام په کې شامل وي ته ټول نړيسر تعامل وغوړو ولی هر, هر وخت زموږ ملي غټي او زموږ د هیواد جغرافيہ او زمون په چارو کې د داخلي لاسوهنونه وتلی بل خبره کیږي دا زمونږ د هیات په نفع باندې نه هرگز او هر کله چې څوک راځي او کوي ک په شوتاو په شو ما کوي او پټاوني کوي ک بهر غونډي کوي او په داخلي د دا دې با درې خبرې چې په افغان ملت باندې غږیږي نه په دلګي او دین غږیږي دلته میړنه او ژوند او قربانشه ملت پرود دی د میلیونو کوي او پورکولو او دووینه پورکولو نن دغت لګه او کمه صوله او ثبات چرغه لدی من د الله شکر نه گی ادا کو نور زمنګ افغانان د دې خلکو د نسخون او د دوی د غوندونه او د دوی د راتولونه نور هیت نه واخا خاطرن لدی پر تر دې نه چې دوی مونږ ته د نړي شيطانتونه د نړي مکاروب مکارټوب د نړي جاسوسانو تربیه او په داخل کې مونږ ته جاسوسان غړاول چې په داخل کې راته بیا یو څه ډلې را م... ورا پرځی او غوړي چې بدمعشی راته جوړی کی نو اوس چې هم موږ من فکر کوو چې زمون سره ویرا دادا زکه د دوی اته څلور دوه پندرس ډاکټران موږ لیدل دو دوی انجنیران موږ لیدل دوی په دې شلو کالو کې راغله په دې ملت او په دې خاور او جغرافي باندې حکومتداری وکړه یو داسې د دا خیرکار چې دوی تلوي او زی خپل مسی او بچي او یو افغان ته وایمه چې اي افغان بچیا درې خلکو د میړني تاریخ نه مونږ ته راڅو پاتې دي د دوی د انسانيت ته مونږ ته راڅو پاتې دي یو څو شګو کې بوجيو کې شکی واچو او خاوري واچو او چې مخارد سره کمنګ د امين محمد خبرو کده ملګرو ملتونو په بس کې چیرې وکو ل یوې خو دوی د ترزی د اسلامي مرط له چرواک سره لید کاته تر سره کوي او لبلې خو بیا هم همغه بخوانی شرطونه چدي ورته اشاره کوي ستاسو نظر کدوې رښتیا هم غواړي چې اسلامي مرسه سره تعامل ته ورسیږي دغه ستونزه یاده ونو دی ولیکې تل ډیره ښه نظر هیڅ کله په یو ملت باندې څوک نشي کولی چې مشروت حکومت رانی پیوکړي دا... او یاد د حکومت رانی ته په مشروتت کې زیور کی افغانستان جغرافي د یو ملت پلاس کده او فیلن د دا دیوګداری او د عزت صادر امارت پلاس کې دي امارت مسول له ثبات عملت او ام ولست او ام دنیا او نړیتا ک د استرخان د امارت د استرخان نا. پالیسی غلطیږي نړیواله جبه نوي او اسلامیت او د قران کرخي نوي دوی ملت ته ماخوذ دي خلکو ته نړیته ماخوذ دي ولی هر ملتونه د حق لري حريت خومدته وي ازادي خومدته وي چې زه یو ملت ته خپل فرهنګ لرم خپل لباسلرم خپل کلچر لرم خپل انانه لرم خپل تور لرم خپل میړنه تاریخ لرم لرغونی تاریخ لرم جغرافیه لرم د دې جغرافیه د لپاره به د دې خلکو په سمون باندې به لباس من انتخابوم هم خځه ته ام, آم نرته علم ته او بلته او بلته او ټولو مراد په خپل هرغه بهاره نه <تصفح> چې مشروط نه ماتوي چې دا سیاسر چې قد یو سولاتي سنت دي د ودريږي یو سول شپېته دي کینی دا په نړیوال نظام کې په انسانيت او شرافت کې مداخله ده د پردوی په چارو کې دوی په خپل نه په ازادۍ باور لري نه په انسانيت باور لري ک دوی په انسانيت باور درلودل نو زه انسانانو کرامت به د سپي او سره په نکاح کې نه چولې کدوې په انسانيت باور درلودل په شرافتي باور درلودل زما کمکه ما شوم به دوه به کول نه کدوې په شرافت باور درلودل निजामي قانون دی او څلختمه ماده ده چې هرڅه ته سپينګري زول وی الته بمبر منه دي دوی زمنګ جنازه زمنګ خيرات زمنګ صدقه زمنګ واده زمنګ مدرسه زمنګ مسجد زمنګ بازار زمنګ شاعر الله زمنګ ټول کړه او عزت د خاور سره خاور کړه د دوینه د انټرنیټ تماکول دا پخپله ملګري ملتونه هم مستقلن نه هات ندي د نړیوال مملکتونو یو ل سپیکری دی او د هغوی د سازمانونو ژوندۍ پاتې کېدل دی په دې ملکی چې هغه او تخصترګي پراسرې کې ملګری ملتونه ما غا طرف ته وي چسترګي تمړی کې به په غا طرف نه وي تاسو ګوري په پختو کې او متل وي چې خوري په مری څوک له پیسي ورکی څوکي خټه د د 2 د لک سي موټه دي او چې په بوتانونه باندې د افغانستان خوره مونیل ده د څنګه ملګری ملتونه دي په دردو کې د ما سره شریک نه ده په غم کې را سره شریک نه ده په ویر کې را سره شریک نه ده او په خندا او چکچکو کې د بيدان سره شریک دي زماده مظلومیتنه سو استفادہ او اکاسي کوو نړی ته خو دا هیڅ کله زمونږ وساني چارواکي بای دومره ماهرانه او سيزي او شرکا شریکا او نړیواله جبه پیدا کړی چې مونږ د نړیوالو نه تقنعه تور کړو مونږ باید په خپل درایت په اسلامي پوها او د قران د زاوینه مونږ باید ټول نړیوالو ته ويو تاته چې دا کوم ظلمونه کوي په دې منځمو ټول دغه خبر دی ملت هم په خبر دی نو پس مونته په کار داله هرغه مشروط څوک چې راضی دي ملته او مشروطي ګټي مونته راوړي چې شو می ګټي دي چې غلطی ګټي دي د افغانستان د خلکو په خیر نه دي د مثال په توګه زر اعظم د دې چاروکو سره کینم خو خدمات دوه خبري ومنلې شي زه درغلم ما کلستاسي په نجات کې ویل دي چې تورته دی ولې پنسيل لوچکړي دي پندې دی لوچکړي دي ما چاته ویل چې استاي 익تان ولې راځولند دي ما چاته ویل دي چې تکل پر د شپې مو جوړه وا ولې تز ما په ملت کې رازي ما ته د لباس انتخاب کې ما ته د لباس انتخاب زما قران کړي زما محمد رسول الله چې رهنمود دي دی دین دی هغه مونږ تکړه دي نو که دوی دوی رازي او تعریف د ځان سره نه لري او رازي وي چې مشروط چ خزو ته دی ازادي ورکل شي زیو مثال وایم او ټول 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 ګډونه او مشترک حکومت دی جوړ شي بالکل دا منو د افغانستان د مشترک کور د افغانستان د هیواد حکومت جلا او خاريف لري ډاکټر صاحب د دې الله نظر د ټولګډونه تاریخ یعنی څه خسته خبره دا به دمدوينه پخت نه و شي ستاسي د دې ټول غړون نه اوسه پوري ستاسي د تعریف او ستاسي هدف څه دي ته هدفم د یو سو جناکو د الکانوي چې بيد د افغانستان په دې ملي عزت باندې مغه لو بيو کې لکه چې وکړي چې په عزتي باور نه درو په شرفي باور نه درو په دې ملتي باور نه درو په ځاني باور نه درو چا چې په بظور کلم مانزه ته وزیر زمان کش کو دورا کاته مسافرانه من بې کوې سټیزن خو د بل ملکی ما نو چې سړې په دې خپل هیوات باور نه لري اینه موږ به ننک اولغه کچا په زور ورکش کړو <applause> نو وخت کی چې دوی د سټول غډونه حکومت موږ ته واړی چې بیا زم ما د هیواد اصلي چوکۍ د تاسې بیا عزت خلکو په لاس باندې ورکې چې موږ په شرمېګو په دنیا او په آخرت په شرمېګو او تعریف او هدف د دوی داوی نو د افغانستان ته به یې هدفته لکه څنګه چې موږ په دې شلو کالو کې په میلیونونو کسان مایوبه او او پډورین کړه سی په پډور مړ کړه سی مایوب کړه سی معلول کړه سی او بلکلي ماده چې ډیر احمد هغه دد چې د خوځو دا خپلواکی او د خوځو د حقوق حقونه قرانچی خز د کم حق ورکړی دی په مای حق دی په امارتي حق دی په بل چارواکی حق دی په نظامي حق دی دا بوتور کول کیږي او دغه حقونه چې تاسو ما خور غواړي چې په سټیج باندې ورخ سه نړی ته اډمه ماریږي او ستاد تربیه او شلکلنه دیموکراسي او لاس تراولنه هم دا وی چې د افغانستان د خور امور نه د عزت پړونه پورته کی نو دا فکر کوم چې دلته ژوندۍ ملت شته د دا واکداران چې افغان ژوندۍ پاس ته دنه بعدسی مرصپن اجندا ته هیڅ وخت اجازه ورنکلي چې د افغان دا افغانستان د خلکو په عزت او زماده خور په پړونی دی بلڅوک په پردیز کې واقداري او تصمیمونی دي د ریاست مرونه عمر خل صاحب می خویم چې از شما پرسمه از یو طرف امیر محمد روی ازي بحث میکنه مګر کی خود سازمان ملل در تلاش یزی است که اگر رای حل مناسب پیدا بکنه تا همین مشکلات که هست برطرف شوه ولی از دیگه سو ببینیم اینها باز هم امو شرایطی را که از قبلا گفته بودن که اگر شما ینی شرط ما را قبول کنین یا ینی شرط ما را قبول کنین درو صورت میتونیم که با یک تعامل برسیم در در غیر او اچ امکان نداره که مثلا این گونه یک تعامل ب میون بیای از نظر شما اینها در حقیقت در پی چی هستند در تلاش چی هستند بسم الله الرحمن الرحیم سلام عرض ادب خدمت شما جناب سایل صاحب دکتر صاحب, صاحب, صاحب بزرگوار و همچنان مختار صاحب عزیز خوشحال هستم که همراه شما امروز در بس اشتراک دارم ببینید در گذشته هم کشورهای مختلفی که در افغانستان بودن اینا اساسات های دوگانه را بازی میکردن بله. و همچنان خواستن که امو خواسته های خود را در افغانستان تطبیق بکنن که متاسفانه متاسفانه آل هم ای کشورها و بخصوص امریکا میخواه که همون خواسته های خود را در افغانستان با متحدینش البته جاری بسازه و در این کشور همیشه و خواسته که همو قندرگری از امریکا باشه متاسفانه متاسفانه در 20 سال گذشته و یا در اواخر شما دیدین که کشورهای زیادی در افغانستان آمدن و اینجا در افغانستان بودن که به خاطر کمک و همکاری و به خاطر ازی افغانستان ارتقا بکنه از نگاه سیاسی و اقتصادی هیچ کشوری با افغانستان به واقعیت و به مشکل درستش حمایت نکردن افغانستان اما منافع خودم نظر داشتن و میخواستن که امون منافع خودشان تامین شود و شما یادوری کردین از آمانه محمد که آمده بودن هینجا که شما در جریان هستین که گزارش هم دمی روزا برای سازمان ملل ارائه میکنن بله. ما باید خوشبین به با ای باشیم که آمانه محمد هم اینجا کامت امرای مقامات دیدار کرد امرای مقامات امارت اسلامی افغانستان تمام موضوعات را از نزدیک بررسی کردن و دیدن که باید با یک کشور تحمل صورت بگیره دیگر های حل نیست به جز از دی که با یک کشور یعنی افغانستان عزیز ما تعامل صورت بگیره و تقاضای ما من حیث کسانی که در افغانستان زندگی میکنیم و با از این کشور هستیم از حکومت امارت اسلامی هم تقاضای ما است که با کشورها تعامل بکنن با تعامل هم البته ما به شما میفهمیم که با این تعامل هم که سومر شرایط رو وضع کرده باز هم اشاره کرده حکومت همه شمول یعنی چی؟ بله دکتر سیب هم بخش اشاره کردن شرایط که کشورها بر ما میفهمیم کشورهای غربی اروپایی همیشه وقت که به افغانستان خواستن حتی یک کمک هم بکنن با, با شرط بوده متاسفانه که من پیشتر اشاره کردم برتان که تمام کشورها پای منافع خودشان هستند که منافع خودشان در افغانستان پیدا بکنن ببینین اینا چند موضوع را اشاره میکنن که حکومت همه شمول باشه و حقوق زن باید اینجا رهایت شود درست است ما الحمدلله مسلمان هستیم یک کشور اسلامی است چیزی که قرآن عظیمشان درباره حقوق خانم ها هست و درباره از که افغانستان یک کشور مستقل آزاد است ما باید سر از تنقین بکنیم نه به کشورهای دیگه تن بتیم و شما میفهمین که کشورهای اسلامی افغانستان ببخشن کشورهای اسلامی که در دنیا چقدر کشورهای اسلامی است من از نا گله دارم که چرا افغانستان به رسمیت نمیشناسن و باید این کشورها یک دست باشند یک پارچه باشند و به با این افغانستان تمکین بکنن چون یک کشور اسلامی است و در ضمن از از نگاه جغرافیایی هم بر از کشورها بسیار مهم است بنان باید کوشش شود که کشورهای اسلامی افغانستان عزیز به رسمیت بشناسند و لبیک بگویند به عمر صاحب کشورهای اسلامی را که شما اشاره کردین بله. قبلا هم در های دیگه روی این موضوع بحث صورت گرفته خب باز هم همو میخوایم که از شما بپرسم خب امی کشورای اسلامی این صلاحیت داره یا می‌تونه که این اقدامو بکنه و حاضر شوه امارت اسلامی رو به رسمیت بشناسه ببینید شما کشورهایی که آسیایی آسیاییستن و چی اروپایی هستند یا مستقل نیستن یعنی استقلالیت ندارن یا منتظر ازی هستند که امو بادارشان چی وقت یک چراغ سبس نشان میتن که وام لبیک بگویند بر ازی به طور مثال ببینید کشورهای اسلامی ما پیشتر هم یادواری کردم الحمدلله افغانستان یک کشور اسلامی است اگر چند کشور اسلامی بخواهی که افغانستان را به رسمیت بشناسه جامعه بین المللی و امریکا خود به خود حاضر به میشه که افغانستان به رسمیت بشناسه اما متاسفانه که کشورها مستمره هستند منتظر از هستن. این کشورها هم تحت تاثیر امریکا و... بله این خود است صدف بله. صد تحت تاثیر امریکا هستند و امریکا متحدین از خود دارند شما ببینید نماینده امریکا فعلا شما شاید که پسان سرزی بز بکنید به کشورها بله. سفر دارن روی وضعیت افغانستان صحبت میکنن چرا مستقیم نمیاند افغانستان صحبت نمیان؟ می کنم مشکلشان هم افغانستان است نه کشورهای دیگه متاسفانه که کشورهای اسلامی هم طور برخورد می افغانستان که قابل قبول مردم افغانستان نبوده قابل قبول ملت شریف افغانستان نبوده باید کشورهای اسلامی یک دست یک پارچه و به افغانستان کمک بکنند به خاطر که ما تمام کشورهای اسلامی حق داره افغانستان عزیز ما که باید به رسمي ديره بشناسن اما متاسفانه کی کشور هام منتظر تراغ سبز امریکا هستند کی خوب نه خاطه بخیر چور زه تشکر مختار صیب د خطرونی بلت سنډی تا واړم چې په خپل د افغانستان لپاره د امریکا د زنګړی استاذي د سفر په اړه باندې لیک سره بحث ولرو ټوماس ویست خای چې پنج دې راتونکو کې سویس جرمنی او پاکستان ته سفر ولري او سم دغه پختنه چې عمر خل صاحب اشاره وکړ غوړم چې د خبرونه په دې څنډه کې دال تاسو سره بحث وکړم چې کچيري پرختیا هم امریکا غوړي چې اسلامی امارات سره یو مثبت تعامل توریږي او هدف یې هم داوي خو خپل ته زمينه برابر دا. ده د دې پرځای چې نور هیوادونو ته چې په خپل د ټوماس وست په خبره خپل شریکانو سره سلام مشوريو کې ور سره کېني ولې افغانان تنه رازي یعنی بیا کوملو په مخه چولې ده سلام تاسو ته محترم تاسو درنو ملمنو ته او تاسو دلته کې افغانان مسلمان او مجاهد ملت وعليكم السلام اورادي چې ایالات متحده امریکا د خپلې پوښانې ستراتیژیک د ورتهنې لپاره وخت او د دې ومني چې بل لوري او مقابل لوري د یالات متحده امریکا د افغانستان اسلامي امارت او د افغانستان دغه ملت حکومت جغرافيکي چې امارت اسلامي افغانستان حاکمیت لري اولین شی چې د افغانستان له آدرس څخه د افغانستان د ملي منافعو پر مطالعه دیالاته متحده امریکا سره خبرې هغه استراتیژیک دی ورته چې پرون امریکا خپل اجنډا نو د اطلاعات او معلومات پر بنسټ یې افغانستان ومنکل کې له مدادی چې امریکا مخامخ د دې ملت د استاذي نظامي د امارت اسلاميه افغانستان سره د خبري وکړل بل افغانستان په سياسي لهاس په استراتیژیک لهاس او په امنيتي لهاس د نړیوالو قوانينو او موازینو او نورونو سره سم د امریکا د بيلي امنيت او ملي منافع په خلاف واقع شوی نتی ور داسې یو سیاسي او استراتیژیک سیاست مونټج شوې چې هغه سیاست د ایالات متحده امریکا، د روسانو او د چینایانو په حق له یو متوازن، بيطرف او بيپري استراتیژیک اسلامي او افغاني سیاست دی. په دغه اساس ایالات متحده امریکا د پایت پوشي چې امریکا د افغانستان سره تعلق عمري کال لپاره یو ضرورت دی بل اړه که تاسو د افغانستان ستراتیژیک نقطه ته متوجي شئ افغانستان هیڅ حق مله کولای تا ګواښ نه دی کوم ملکونه چې دی امریکا شریکان یا bale مختار صاحب ګواښ نه دی bale دا ناتو چې دی یو غلطی ستراتیژي په نتیجه کې افغانستان وران کړ دا ناتو چې د یو لکو 50 زره ترواشمو دک مصلا اساکری फेब्रुवारी ملک باور او دو دوی کورونه جمعهونه د دو دوی شخصي حریم ته نه نوټل اما بلخره ناتو او امریکا د نتیجې ته ورسېچې افغانستان په زوره دوی نشینیولې <مسجز> اما چې په ولادت ستراتیژي باندې باور درلود یو غلط ستراتیژي په نتیجه کې افغانستان هم پری شو بل لاره دا دی چې دلته باید فوکس 2 3 ټکو ته وشي اول <مم> بل د افغان اسلامي امارت مشران باید د تور لیست نه لريش دا د تور لیست نه تو لري ته لیست د خلدغه مشران د افغانستان د ملت اصليه طلام د دې ښاو bale ا مختار صاحب فکر کوم چې اسکایپ کې متون زله ا تر هغه پورې چې بیرته مختار صاحب د اسکایپ ستونزه هلېږي ډاکټر صبير ته تاسو تراځم په با... پخپل یو لوی ورخه کچيري وګورو د افغانستان په اړه باندې ناس ته په دې معنی نه دي چې پرېختیا هم وسنړي هم د افغانستان په فکر کې ده او غواړي چې د هلال راولټول شي خو له بل اړخه کچيري وګورو ملګرو ملتونو کې حالت هم څورې مخې وناسته تر سره شو چاغلته د اسلامي امارت کوم استاذ په کې ګډون نه درلوده یعنی پخپل دغه ناس ته تر سره کول او پخپل د اسلامي امارت د استاذ نشټون دغه په کومه مرسته وکول شي ترسو یو حلارې ته ورسيږي نړی هم بي زموږ د جغرافيانو ځونکل ورته سختي زکه مونږ د نړی ټوله غوري خمنی کرخ چې نړی سره انسجام او وسالته راوستله هغه زموږ په سينه دیری شو دي او د بل په لوه د ټولي نړی د جغرافيہ یو قطب مونږ د زمکه لاندې یو زریني او د سوند ډکه کرخې دي چې اوی د دو دوی څخه دوی تستریږي په لار دي او د بل په اړه چې ډیر مهمه خبره هغه ده چې نړیوال دلته خپلې غټي او خپل جاسوسي سازمانونه جوړې دي ساتي کې دوی د سیلری شي بي باداره د جاسوس ژوند کول د به دي سختي کی جاسوس تا ځکه څوک به په خله کې وت تصویر مرواچی نو دوی هم وس غواړي چې د یو خونه خپلې غټي په شوم شکل باندې وساتي نو د دوی لپاره مسخره کړه ک دوه غوړی چې خپلې ګټې دلته وساتي نو دوی د افغانستان د فیلی حکومت سره په ډیر نیکه ژبه او د انسانيت په نوم وکړي بالکل زدم مثال پتاورم ز زم د بسړی پکور کې وایم چې ز د پلانې مسم ز ستا په کټو چوکي کې کین کی مت عزت راکا حکومه چوکي چې د دې زمکه کورکی ملګرو ملتونو تر دروغجن انوان لاندې چې د افغانستان ملت ته ورکل شوی د الته نه پرېږدم تاسو مرص پکاوه بله زوم چې اصلا د ملګرو ملتونو تر انوان لاندې چې افغانستان ته زوکر ازي د ته باید د اول نه دیو جاسوس په صفته قتل شي بله زکه دا زموس پکاوه نه دی دا دوی په نړۍ کې سپک دی که دوی چې ته په نړۍ کې د انسان له baseX په تنو وې دویغه په قط نور د شر مخلی باسون اغوست دی او غالی چ افغانان په وډار کې نو بنا من مشروط جون زمم په اسلام کې بند بنده اسلام هیڅ کله الله بنده هر پیدا کړي دی او دیو الله بنده دی امغه ته په مشروط جون کو ډاکټر صغیر مطلب مشروطاله نه یو مختار صاحب بیر تلم سرایو ځو خبرې پات دي بیر تر اگر زم تاسو ته تا به خپل خبرت تاسو هم دوام ورکې مهرباني مختار صاحب مخکې فکر کوم چې اسکایپ کې تاسو ته ځواب او درنه په د ډیټ په مازرات چه زما دا انټرنیټ تستو ز ډول لوتو په اړه د خبرې تمه دا, دا ما ورکم مهرباني د تر ټولو غاک او مهم موضوع دا دی چې ایالات متحده امریکا د بیا هغه ستراتیژي پیروټن امر کړی کوم ستراتیژي پیروټنه چې د 2001 کې وست تفاهم او تعامل لړی باید د افغانستان د اساسي ملت سره یعنی د افغانستان د اسلامي امارات سره او د اساسي نظام سره او چې د امریکا د منافع لپاره او د افغانستان د ملي منافع پر وړاندې دولتمونکو لپاره موثر او غیظمند دی بلخ ده مهرووی چی مو یعنی افغانستان د هژمونیک او استراتیژیکو سوپر پاوران او قوتون او قدرتون په مانسکي او جغرافيات دي په دغه حساسو شرایطو کې امارت اسلامي افغانستان خوشو تاوالې لري چې په افغانستان کې دي قدرت جزایرو ته دی پای ټکی کیشتي په خلک او هغه عناصر چې دی افغانستان تجزیه او قتل هغه دي تغرب افغانستان کې تل لپاره را ټول کړ او هغه انا سور چی افغانستان د ملي یووالي د خرابولو لپاره بیا پنړيوال کچ غوډي ځان طلابي او کلی عقدوي د افغانستان د ملت او د خلکو استقامت یو موضوع چې غوړه مرته اشاره وکړه دا چې ستونزې د افغانستان پر باندې موضوع هم د افغانستان د او د افغانستان په اړه باندې خبره ترسره کوي خو زی نور او هوادون ته ناستبه حالت ترسره کوي ستا سره نظر ادبه کومه نتیجه ولري د تل په سیاسي لحاظ ک دوه د خپل کاونټر پارټانو سره او نور نړي سره ګوري د دوی سیاسي حق دي اما کله چې د افغانستان په حق خبرې کوي هيسیو ملک او ځوان نه پاکستان نه ایران نامریکا، نا ناسترالیا هیڅوک حق نه دی چې د افغانستان په حق له فری کړو. یو تصمیم ونيسي. تصمیم یا د افغانستان په حق لنظر یا د اميالات متحده امریکا ته واری د افغانستان په حق له خبري وو کې دلتي او نظام شته د پونډه امارت اسلامي افغانستان چې هم دغه ملت د ارزوحتون او باورون له متن نوټلې او هم د افغانستان اسلامي او ملي منافی و ته ژوند نظام دی غوره لار داده چې یالات متحده امریکا دی مخامخ د افغانستان د اسلامي امارت سره خبرې وکړي که اجازه راکې دلته دریم موضوع ته ز اشاره ولرم په مختصره ډول تر سو د افغانستان ملت او د خلکو ته یو څو ورکو ګوري افغانستان اوسنی نظام امارت اسلامي افغانستان د هيڅ یو ملک جاسوس استاد نظام نه دي دي قوتونو قدرتونو او هجمونیکو قوتونو په ماز کې د افغانستان سیاست او بي طرفي سیاست او متوازن سیاستي ساتلي تشکیلا پر ضد و جنگي د تاريخ او عزت شرف او وقار به کلاسیکل د افغانستان د ملتنمو غشتنه دادې چی کدا نظام فقير دي پیسينلري ام کاناتنلري د خپل نظام نه حمایت وکړي او د خپل نظام د ارزوښتونو او باورونو نه حمایت وکړي باور وکړي چې د دنیا په هیڅ ملک کې سو په عزت تر نکړي هغه عزت د خپل کور او خپل نظام کې دی دا نظام د ملیونونو شهیدانو د هر څه شهیدانو چې حاضرې معلوم ندي هدا افغانستان هر پټه او هر مزګه او هر دری او هر ورتلارسه التبتي او طالب شهيد خبر پیدا کړ هدیره به پیدا کړ وز دادی چې دله پاره دا, دل دا ملت قرباني ورکړي چې داس یو نظام ولري چې د خپل ارزوښتونو پس تازه نظام افغانستان په دې شرایطو کې تاسو مطمئن اوسئ چې اورور به هم د سیاسي اقتصادي او نړیوال انځوان اوزی پل موجود دلته دی چې هیڅ کله په هغه دروغ وروغ جنو زهر جنو مکارانو دی پردې یو په لاس تپل شوی میډیا باندې باور ما کوي چې ورځ تمام ورځ تاسو به پر او تاسو به निजाम ورز تاسو به خلک ورز تاسو تاریخ ورز تاسو د سپیشل ټیا کوزت تطبیقات کوي د निजाम تاسو निजाम دي د निजाम لا و تړي حتان په د باوري سیستم کې بستون زیاتې مشکلات پیوی هم پر تاسو نظام دی انګريزان او امریکایان ورته حکومت نه کوي ورته افغانان حکومت کوي ديني او اسلامي او سیاسي واجبو مدادو ته دغه نظام حمایت ودی تر اجازه ما ډاکټر صاحب, صاحب. مخکې خبر مو هم پات شوې د همو خبرو په دوام غوړم چې دا هم پوښتم تر څو مخامخه ل افهلی نظام سره خبره وونه شي مذاکرات او ونی شي ډیالوګ ونی شي په دې برخه کې دا چې نور هوادونو کې ال تدویزي ناس تر سره کې یا غ هم نمایشین ناس دي د کوم ځای ونی سي او کده دې پر ځای چې په خپل لوسنې نظام سره ناس تر سره شي دغه په څومره مثبته نتیجه ورکي نړیوال تر اوسه پر دې باور دي او دا مشروطي کلیمی وي او دا ازادي د سي مشروط تبولي کې دا سولې چرغلې ده داګې دا زمونږه دا خانه ده بلکې نړیوال او جهانیان او گاونډیان دې په با دې باندې بالکل داسې خلاص هوګونې متوجي شي چې دا وسنې ازادي دا د نړیوالو خیرات نه ده صدقانه ده بلکې دا بل. د افغانستان د سپېڅلو میندو او د هغه د بچو د لمدو غخو او د وینې قرباني وا چنن مونته کوم سوله وازادي راغلې دوی په دې باور لتروس نه دي په دې باور دي شي دوی هم دا چی هیڅ کله دنیا کې قانون دی چې عاشق او مشوقه باید خپل خبر سره په ترجمان تبادله نکي ځکه هغه د خبرو اصلي کوچ اغه ترجمان وړي نو ته چې ثابت adres په جغرافیه کاستاره تعریف نهسته د پرښتہ امنيت دکې تامین دي دسی امنيت چې الله الحمدوس دلته لري ته چې په کوم ځای کې اوسېږي هلته منځته د چستا adres ثابت وي پردو غریوانون ته ولا سونه چې او د پردو په خپل باندمو سره ولي خبرې کې هوکستا د هدف شوب نوي استقبال ګټې په نظر کې نوي تا ته د افغانستان ولس ګرانوي تا ته انسانيت او شرافت ګرانوي خو را شکی نه باله خپل جبهه دې په کار واچو او د دین شته نظام سره چې اوس برهاله مسؤلیت لري ولوسونو ته خپل جغرافیته او ملتونو ته او نړیوالو ته لکه د سرې د خبره شریکه کا او که تاسو ده غلطه وله لپاره غواړي چې نړیوال د ځونه کلونه غلط کړي دا غوي سرمایه دې ته پلوټ مارې باني ورکړه او تا چې کومه وادي نړی ته ورکړې وي او ماموریت دې په غاړه اغستې او غا ماموریت دې ناکامو نړیوال حمد دې ځان سره ناکام کړو په ټول د تاریخ د بشريت کې تور تمترینه کلیما ناولی ترینه کلیما بستا په ادرس او ستا په ملتونو نیوښته کی گی. تاریخ په دې گواډه ځکه د تاریخ پر نړی کې پټیګنه بنا کغواړي چې د دوه دو سره تعامل وکړي رېشه ولی دوی دڅ دو نه یریږي زمنګ د عملتي اسلامي مشران بله چې د عزت صادري اوس په لاس کې دي دوی دو په دې پویږي چې د ځمې کافر او حربې کافر سره تعامل وشي کنه مشروطي ګټه د بل خپل هیواد کې تعامل وشي کنه د پردیو د جستن د چربولو د پاره خپل هوا د کی زې ورکو کنه د ناولو چیرود د پاره به پچوکی وکي د اوسو علاقانو جنکو زې ورکو کنه او در زم نن ډیره مهمه خبره د خپل جغرافي نه د پردیو په ګټه بنکار وښلو کنه لله الحمد دی پینزو امده فیکتورونو په سجدي ځانه چولې دي او امده مشروطي ګټي دي دوی, دوی ته د ګرانيدي میرمندي په کور کې وی میرمندي بيدې وي او دا مساله په دین کې حل ده د امارت مشران پدې خپې یږي چې په مانځک یو سړی مخکېږي کداغه په کول لونګي پټکه په سروي او کنيوي دا خبره په یو سوسايټي دین ویلې په دې پويږي خو عمارت په دې پويږي چې الته تجوید القرآن چې د چا سوي هغه شرط دي نه دا چې خولي په سر ده کنه ایا دا منځ ته لپاره فرض ده کنه په دې باندې وژړې پويږي نو وس دوی د خولې خبره کوي او د منګ نګټه د منځ ته خو هم وژړې پويږي چې اسلامي امارت ته دا ټول شرطونه د منلو وړ نه دي هغه هم په دې باندې پويږي او په خپل اسلامي امارت شته هم وایری دي چې هغه څه چې هغه په مو غوړ په مو تحمل کړي باید دا کار ونه کړي زکه زدا مونږه کورنۍ چاري دی په دې کې د لاسوانو مداخله نه کوي ستاسو سره نظر ډاکټر سېبدل لارې څخه دی لشي هغه وی ته د دو دوی خبره د منلو وړنه دوی ته د هغوی خبره بديل لارې څکې درې هم د خبرې دي چې امی دا ټول نړیوال او ری امی زمونږ ملت او یوه امارت او تل تدریف وکړه د یو مسلس ده کغهړو چې مونږ ترسیم وکړو دا, ترسی دا مسلس باید قائم کړو په زاویو باندې نړیوال باید د مکر او د فریب او د جاسوسانو تربید اجهنده په یوز باندې د افغانستان د ملت سره صداقت وکړي امانداری وکړي او د دیښته ملتنا باید د دغه مړو او د دغه وجونو معذرت وغوړي او دا, دا, دا شلکلن غوبل چیر اوستیو او د افغانستان خلک او عزتي لټکو د دې بیت پنړیواله محاکمو کې چنشتہ بیت پنړیواله جب باندې باید معذرت وغوړي دویم دا چې کدوې په دې وسني روس ته ماموریت کې صداقت و نکړی به هم امغسی د پخوا په شکل باندې اشتباहात کوي نړی بندزان سره تبا کی ځانوم تبا کی او دا لرغونی ملت او دابه عزت ملت به الله ستر وساتي ځکه د عزت او د ذلت مالک رب دی نه د خیر او شر مالک زمنګ غرب درې مکلمه ډیره مهمه ده ملتونه د پد باور کړي چې هیڅ کله بيدوند ده نه چې زمنګ سکون <تصفح> او زمنګ استقرار زمنګ په خپل واقعي کې او په خپل خاور کې دي بیرون څوک چې تا ته تمې درکې او تا غواړي او په تا دلګي جوړي او تا کینې او بيدره چربي دا د نې د وطن په خیر دی نې د نې په خیر دی نې په خیر دی د تاریخ په خیر دی نې د جغرافي په خیر دی ریشا تدین اړیوالو <سؤال> شوم او مردارو چیرو او د بیلمازو چیرو او اجنداونه نور لاس واخل ریشا د خپل حکومت وطن او د خپل دردمنو بچو او د خپل حاضرو او د خپل کنوالونو لک شرم پیدا کړه ریشا نور پست د نام پاتېګ او د افغانستان مظلوم ولست په سی بي ټوپک او بارود او پردي غمازان او پردي مړونه زم ما خاور تمره والا راشه د خپل هيواد عزت او ساتلو لپاره چا چ قرباني ورکړي دي د الله درزار لپاره د دوی شکرانګي وکا د دوی د دو کندو د دوی د دو اعتماد او حفاظت وکړه او مکه په فیسبوکونو او په میډیا او په خوله باندې چې دی اشته نظام چې د الله یو غنیمت وګنو او دا راغلي نظام به ټقوي کو کاستیانه وي مشکلات بوی مسلکی خلاوی بوی علمی خلاوی بوی خو دا ټولي ډکل غواړي د یو بشری قویته او د یو غیګنیولته او د اورور ګلوی فزات جوړیدل په کار دی ته بيدینه وارونه مکه او په دې نظام منی راشه کینه کچا د امارت دروازې تپري نه خدلې دغه سیک اسان چی په بيدې یو داخل کیوی خله ماموریت اجندای خبری د وطن په ګټوی د 2000 سره کا تل تری څوک نه هیما یکي دغه اسان د ځان سره واخل چې د وطن ملی ګټې په سینې کې پرتی دي او په داخل کې نو مسلمانان شته ته به د امارت چوکي ته ورولي د امارت د کسانو سره کينه خپل نيكي مشوري مثبت مشوري د وطن په خیر مشوري په هر مسلک کې چې د اسلام او د دین د چې انسان ته ترقی او عزت ورکړي رښتا خپل ملک په نړۍ کې اوز ولوا سترتي جوړ کړه نړۍ سره برابر جناب مرخیل صاحب اگر واقعن کشورای غرب می خوښت یا می خوای کی با امارات اسلامی تعامل بکنه چرا طول کشیدی امی موضوع و امی مسئله ببینین سای صاحب عزیز همیشه ما پیشتر هم یادواری کردم که کشورها سیاست دوگانه با افغانستان بازی کرده در بله. طول تاریخ متاسفانه که کشورهایی که در افغانستان بودن و کشورهای غربی و این کشورها هیچ وقت نخواستند که افغانستان سرپای خود استاد شود نه از لحاظ اقتصادی و نه از لحاظ سیاسی متاسفانه ببینید کشورهای غربی هیچ وقت نمیخواه که افغانستان کشوری باشه که از هر نگاه خود کفا باشه و این کشورها شما در جریان هستین که نمایندایی که از کشورها به دیدار مقامات امارت اسلامی افغانستان میان اینا منافع خود مد نظر دارن که منافع خود از یا خرچدار نشه بله. و شرط و شرایط های بسیار میگذارن سر حکومت امارت اسلامی افغانستان اما حکومت امارت اسلامی افغانستان در جوابشان میگه کی کشور یک کشور مستقل است و یک کشوری هست که هیچ کس حق مداخله را به این کشور نداره و این کشورها مصمم به این نیست که افغانستان یک کشور مستقل آزاد باشه چون منافع از اینا مدنظر نظر است و خواستن همیشه خواستن که از این کشور سوء استفاده بکنن اما خوشبختانه حکومت امارات اسلامی افغانستان به این نقطه پی بردن که این کشورها همیشه بازی دوگانه کردند و این کشورها همیشه خواستند که با مردم ما ظلم بکنن با مردم ما ظلم کردن در 20 سال گذشته تمام فاکتورا را اگر ما ببینیم در افغانستان در 20 سال گذشته تمام کمک ها و تمام سیاست هایی که بود در افغانستان از غربی ها باطل بود سیاست دوگانه بود در قبال افغانستان اما خوشبختانه حکومت امارت اسلامی افغانستان ایر متوجه شدن و در ذهنشان هی خطور کرده که نه باید با این کشورها طور برخورد کرد که اینا متقاعد به ای شوند که هیچ وقت با, با افغانستان نگه تاخت و تاس نکنند و خواهش ما از حکومت امارت بله. اسلامی ای است و از جامعه جهانی است که با حکومت امارت اسلامی افغانستان تعامل داشته باشند و همچنان با یک فاکتور منظم و یک استراتژی منظم داخل گفتگو شوند با مقامات امارت اسلامی افغانستان این کشورهای دیگر درد ما را دوا نمیکنه هیچ وقت درد ما را دوا نکردن در 20 سال گذشته شما دیدین که کشورها زیاد سعی تلاش کردند متحدین امریکا زیاد سعی تلاش کردند اما متاسفانه از این کشور به شکلی رفتن خوشبختانه که ذلیل شدن رفتن از این کشور پاسبایت اول کار صورت بگیره که مقامات امارت اسلامی افغانستان در احکام شریعت مطابق به احکام شریعت با کشورها با اروپا تعامل داشته باشد تا که ازی مشکلات اقتصادی سیاسی و فرهنگی افغانستان عزیز ما خلاص شوه و یک کشور یک کشور سرپراز آباد و کامیاب باشه بسیار زیا تشکر مختار صاحب د خبرونه وخت هم پورا د uru رو بخبرونه هم راټولو غوړمه ورستي پختن لتاسه وکړم امریکه د څان دښنا لری اولت سن ډاریږي چې په خپل مخ خامل اسلامی امارت سرنه کيني او مذاکره نه کوي یالاته متحده امریکا په سیاسي استراتیژیک او هربي جګړه کې په افغانستان کې ماته او اوس یالاته متحده امریکا په ریچی په افغانستان کې د اوسنۍ نظام د ام دي کا د منافیو زت نیوی اجازه را کی د خبرې دلته مطرح شو چې دا باید وویل شي اول کله چې افغانان اسلامي امارت د قدرت گډی ته ورسید اولنی سیاست دا و چې ټول افغانان کولای شي په افغانستان کې د اسلامي نظام تر چتر لاندې ژوند وکړي او ستر فرمان د افغانستان په تاریخ کې نړیوال دویم افغانستان اعلان وکړ چې نوبیلې متوازن سیاسيادت د افغانستان د ملي منافع او پرانا کې د افغانستان لپاره مفید موثر او اغیزمن دی. دریم موضوع دا دی چې پروم به افغانستان د ملت ملي منافع پد کیو چې مخفل ملت د امریکا د شکلاب پرځت به څه کوي او د خپل خاوري او د عزت او د شرف نموده فقره دی. نن دی افغانستان ملي منافع دعوی چی ګوم دیالات متحده امریکا سره د خپل ملي منافع او پرائنات باید اړوخته ولري انټرنیټ او د نړي اقتصاديالات متحده امریکا سره دی افغانستان باید پرداس یو ملي مکانیزم او طرح باندې کار وکړي چې هم د افغانستان دی سیاسي اقتصادي او نړيوال انځوانو ووسي او هم دیالات دی متحده امریکا او د روسانو او د چینایانو په اړه په متعلق به هجمونیک او قوتونو او قدرتونو په منسکی د نړیواله سیاست او استراتیژیک خاوندوزیږي اخری موضوع دا دی چې هیڅ یو لور او هیڅ یو قدرت او بین المللي منابع په افغانستان جوړ نه دی بناوی او نه دوی مرسته په افغانستان جوړه ترها وخت په دې چې افغانستان خپل اقتصاد محور به طرفه ستراتیجی د افغانستان د ملي منافع وړانداکي او نلري چې اسلامي امارت متمه اندي چې دغه اقتصاد محور سیاسي او ستراتیژیک به طرف سیاسي د افغانستان لپاره مفيد دی بل موجود امریکا سره دی یالات متحده امریکا غوړی چې د افغانان سره مخه مخه خبری وکړي او موږ مطمئن یو چې امریکا هیڅکله به پر هغه خلکو پنګونه ونه کړي کوم چې د امریکا د اهدافو لپاره هم مؤثر او مفيد نه وي افغانستان منهیستي او آزاد او خپلواک ملک دغه نظام کولای شي د یالات متحده امریکا سره هم ستراتیژیک تړون ولري هم اقتصادي تړون ولري او هم خپل ارزوختونه او باورونه دی افغانستان په جغرافيہ کې حفظ کړی گاونډیان د په پو پوسی هم تاجکستان ایران او پاکستان چې نه افغانستان په د باور د دې په امور کې مداخلت وکي او نه افغانستان هیڅ چات اجازه ورکوي چې پسل دن افغانستان جغرافيہ د نورو گاونډیانو د استخباراتي جګړو ډګر وکړي افغانستان یو آزاد خپلواک ملک دی حق لري چې د خپل خارې په مټالعہ یو افغاني اسلامي طرح بن سټ ست ستراتیژي ولري چې دا غو په نتیجه کې د نظام لپاره مفيد او مواسته ده بل خبر دادی افغانستان د ملت غږ دادی چې افغانستان اسلامي امارت د افغانستان د ملت غږ دی واوی د جنوم مکاتب خلاصون د افغانستان د اسلامي نظام د پایخل لپاره او د افغانستان د ملت غږ دی چې ان شاء الله امارت اسلامي افغانستان به په راتلونکو وختونو کې د غته هم د احترام پوسټر وګوري او متمنوي چې د افغانستان خلک د نظام سردي او د نظام په خلکو د بدن او لمته نه وټلې متمنوي چې په سله ده نه په افغانستان کې به هیڅ نیابتي دله د افغانستان د خلکو امنیت او روړولي او ملي یووالي به خراب نکړي. په ډیره زیاته مرنه کو روان ډاکټر سبدیلان فقط من بدي بدي دا ویل چې نړیوالې په دې پويشي په دغه اخر کې مې اړینه وبلله چې مجاهد ملت د افغانستان په دې پوي د دوی په مکرونو باندې چې د دوی کله ما موریت څو سلور نقطو ته فقط لشاركم په یو نظام کې د دیوالن اخواته تحلیف او لس مشر او دیوال نه دی خواته شروسته خلق ویل دیوال نه مخکري جمهور ک دیوال نه رستري جمهور او بل په دبانې چې ملي استرخان تر نن وان لاند استرخانه چولیو زهر او زقم به ملت تورکو او غټي او خاګبه یو څو جاهلان او بدمشان خړلې د بل په لوه د خپل جاسوسان د پاره چې نتونته راول <سؤال> زما په خوره کې د ملت لپاره د جهنم کندی استلی او افغانستانی په دریو څلورو ټوټو او په د قدرت په جزيرو تقسیم کړو الحمدلله د ټولو کلمات نو اس مخلص شو یو مجاهد ولسم په د باندې اگا ده هیڅ کله به موږ د سیشتبه و نکړو چې افغانستان پرچکو بیا غد ملي ستر خان ته اجازه ورکو او بیا د جناتونو ته د خلکو اجازه ورکو او نړیوالو ته د اجازه ورکو چې زما په ملک دي ما ته جذري ته مننه تاسو ټول له دنیا مننه تشکر د رانو کتن کول تاسو هم مننه کو تربیه خېچ